مددگار بشی کنا مددگار بشی کنا طاہر خان در دوائی چی دیار بشی کنا مددگار بشی کنا طاہر خان در توائی چی دیار بشی کنا دخوارو دبی واسو مددگار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زیم ساسو روز ساسو ملگرے طاہر خان موجود ہیں باجوڑ کی باجوڑ کی دہاغ کور اڑان دی دا ویڈیو چې کومه تاسو ګورئ د بلقیس بیبی کور ته پر بیا راغلیو داغه ویڈیو تاسو ټوله کتلی و. زمون کوشش دا وی چې داسې خلک مونږه هایلایت کو بیا دا غو زندگی مونږ په خپل لګ ډایریکټیویټیز باندې غو بدل کو. نو الحمدلله نن هغه د خوشاله ورځ دا راغلیو دا خپل خور کور ته او مونږه زمونږ چې کوم روزګار سکیم دی سکیم نمبر 4 داغه به انشاء الله افتتاح کیږي. داغه په کور کې دکانګې مو ته جوړ کړې ده سودا مو ته راوړې ده. نو راځي د خوشاله د ورځ ده د تاسو سره وګورئ کوم چې مشران دلته راغلي دي کوم چې د کلی خلک دي دا غو خوشاله مو تاسو وګورئ. راځي زموږ سره پستون زو کې د خوار اولس پکار بشي کنا مددګار بشی کنا خوارو مددگار. ماشاءاللہ تاسو د کور حالات ګورئ پر پرېږي هم لګی درې ډېره خوشحالي ده. تاسو وایي چې یاره چرته واده ده یا اختر ده. اختر کې ورځ به درشته خو په دې کور کې نن اختر ده. نو ماشاءاللہ ملګری خلک هم راغلي دي او خوشحالي هم ده. راځي چې نور ترتیب تاسو ته د خپلو معذورانو هم پختنا کول غواړي نن وخت د مظلومانو سره مرستا کول غواړي د خپلو معذورانو هم پختنا کول غواړي د چا په مخ مسکا د چا قرار بشي کنا مددگار چی دیار بشی کنا خوارو مددگار بشی کنا خدمت کا و خدمت کی دے عزت دے ہم عظمت دے ہوئی تا اہمیت ورکڑا چھتا تا ضرورت دے خدمت کا و خدمت کی دے عزت دے ہم عظمت دے ہوئی تا اہمیت ورکڑا چھتا تا ضرورت دے بس د خواہشاتوں نہ کنار بشی کنا مددگار بشی کنا خوارو مددگار مددگار بشی کنا بشی کنا در توائی پختون دے ننگیا لے پا طاہر خان باندی یادے گی وی تیروی خود جوندون زان دا پارا ہر چوک تیروی خو ژوندون ځان د پاره هر څوک او ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. ملګرو دا نن چې په کوم کار باندې راغونډ شوي یو کوم کار چې روان دی کېږي ابتتاح وشول کېدو والا ده د طاہر خان له طرفه یو څلورم روزګار په باجوړ کې یو خور ته ورتلی کېږي د یو خور ژوند جوړیږي. هغه خور چې په کور کې نه مور لري نه پلار لري نه بل رور لري نه په کور کې بل داسې کور کې بیل لري چې د هغې د ګټې وټې څوکي دغه خور ده چې د خپل کور سربراه ده او د خپل کور د ګټې وټې یوه ذریعه ده. دغه معذور وجود باندې لګیا د همت کوي
بیا چې لالا ګل خبر شو دی او حالات یې وکتل نو هغې دا فیصله وکړه چې دې ته به انشاءالله په کور کې موږ یو روزګار ورکوو دکان به کوو په هغې باندې به دا ټک ټوکی او د خپل کور دغه سلسله به روان وي نو په دغې به خبرې کوو خو د دغه نه مخکې مولوي صاحب ته دعوت ورکوم چې د دې پروګرام دا شروع د قرآن پاک د تلاوت نه وکړي جی مولوي صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات الرجع والأرض ذات السدع إنهم لقول فصل وما هو بالحزل إنهم يكيدون كيدا أكيد كيدا فمحل الكافرين أمحلهم رويدا صدق الله العظيم رب دې ژوند ورکړي زمونږ خو یې غزله ګټلې هغه الفاظ نشته دی چې مونږه خو وختي مې ورته وویل چې کوکیږي نو زمونږ د ژوند نم د الله تعالی تعالی ژوند درکړي زمونږ د ژوند نم نیم ژوندواله خو ستا ژوند د الله تعالی ډېر کړي د مزورو په مخ چې کومه مسکا ستا په وجه راغله کومه خوشحالي راغله دا په دنیا کې په تاریخ کې نه ده راغلي مظلومانو او د غریبانو آواز اوچتای او ټول پاکستانانو ډېر مالدار خلک شته دا او ټولو ته زما چې کوم دی دا درخواست دی چې دې غریبانو یتیمانو او د کونډو او د رندو چې کوم دی دا شانه ان د معذورو خلکو د معذورو خلکو ډېر خیال وساتلی شي د یوازې چې کوم دی طاهر خان لا چې کوم دی نړۍ ټولو کوم کسان چې ولاړ دي د ټول نه د الله رب العزت چې کوم دی دې ان په جنت کې او په خبر کې نه بدلی ور خور زړه مې جوړیږي کومه خور بچې په څلورې تله په ځمکه او هغې چېرته دا سوچ نه شو کولی چې زه به م دوکان وکړم زه به په خپلو پښو ودرېږم یو ورځې فرشته به ماله راشي چې هغه به ماله روزګار راکړي هغه به ماله ژوند راکړي او به زما د ژوند سره مینه پیدا کړي اگر ټوله مشوره ما ته محتاج کی ټوله مشوره حقیقت دی ان شاء الله غرض لري نه دا چې دې رور د دې گاونډي د دې چاچا د دې کاکا بوم دې ته لازم نشي او دا به پیسې ورکي او دا به خپل خاندان سپورټ کوي ان شاء الله نو ان شاء الله کوي به دې تل برادر غریب مانستر گی پلار دی ان شاء الله دنیا واخره امين رنا سپیشل کلات انجن سٹور روزگار نمبر سلورم دا غیفت تا ما مورمبے مری چې بده باجوړ کې ماته ردی سړی په شان مجاهد بل توخاری نه زکه چې کم منډه دی د مازور د پاروی نو هغه د کمال نو بختور جان لاله زوی مچ دا سعادت هم تاسو ته ملو شي او دا خدمت هم تاسو کوي د دې افتتاح تاسو کوي ډیر مهرباني طاهر خان ډیر شکریا ادا کوم څنګه چې تحصیل په خپل خبرو کې ویل یقینا زمونږ زړونه دی وګټل زمونږ ژوند لدی و نوې رڼا ورکړه څنګه چې تا دې دوکانونو له رڼا نوم ایښودې دی حقیقت حقیقت داسې دی چې زمونږ په ژوند کې تبدیلی راغله او الحمدلله هغه سوچ هغه کار تا موږ ته وکړو چې هغه زمونږ په ذهن کې نه و زمونږ په سوچ کې نه و او زمونږ د دونه او سره ځای وکړله چې یقینا زمونږ د خپل خدمت سره د خپل کار سره مینه پیدا کړله نو یو ځل بیا ستا شکریا ادا کوم او یو ځل بیا ستا مننه کوم ډیره مننه بختور الله قرنچی بسم الله بختور الله رب بسم الله کوي ښه راځي جی بسم الله الرحمن الرحیم زه رب دې کامیاب کړو امين شکریا د انسان کوي هغه بند او خيار دے زما د نصیحت سر او خيار بشي کنا مددگار خان در تبای چی تیار بشي کنا رنا سپیشل کلاث انجن سٹور روزگار نمبر 4 الحمدلله دا خپل خوره خواته ناسو بلقیس به خپل دکان تراله بلقیس به په پیله خو دې دکان ډېر ډېر مبارک شه خیر مبارک خوښ شو کنه ولې نه خلیر ستاسو ډېر ټول شکر یاد کو او ویلچیر گاڑی دی دا مې خوښ شو مزیدار دی ولې نه نو زه په ویلچیر کې ګرځي ښا په دکان باندې من دم ډېر خوشحالي راکړه بس تاسو ډېر شکر یاد کو ته خو دونه پرې مرې له ګولې دې داسې حساب دی دا ما ستاسو ته لګولی دی منګل تاسو را کرا دی الله قربان دا موږ دلګې دلی دی دا خلک په دونو کې لګي او په اختر کې لګي منګل استاد ته لوم باندې اختر مو سنن دی ادم نه اختر کې خدري ورځ پاتې دي نو
اخره بیا اختر دا وسنن اوس بیا اختر دا بس خوره دا دکان دې د خیر سره کنه په دې کپړو باندې به دي زمو ټیم پوي کی او پاغره باندې به خرسه به زده به خیال ساتي او دل د سودا له د زنانه کم خوازي دیګ له بره کوکاله کوکاله سونه لري دا کړي را لري دا غره اختر بر خدا غره یخته ده دا غو بزویم چې ان شاء الله لند بشي کنه د خلکو ته ولی نه خړی راته او د اختر سیزن هم دی د اختر مخم نه خو سودا بوزیم د خیره به من ډیر خپه وس الحمدلله ډیر خو وخرال وس مشوج بدل اب بالقزم بيستاب شند چې نوري خويند دي کنه معذور او د خلکو ها خويند د پارسه پیغام لري او لم دې خدای د قشن کاروبار ورکو مهنت تی نه دی بس خدای به له خپي خپل مهنت جاری ساتي خپل مهنت جاری ساتي الله دې روغ لرام تاسو ولې د بلقیز به نوې زندگی دل د شروع شو مونږه په پیل د ویزټ کې راغلی نو مونږه دام کولو چې د خور تم 15000 روپۍ ورکړې وي او د دې زینو وته وي اځوند پر ډېرې ایزی و دل د دوباره تګ او د سودا راوړل دکان جوړول د دونه سیټ اپ کول د دې صرف او صرف یو مقصد دی مونږ غواړو چې د خلکو نه مونږه خیر ماران جوړ کړو زه بوله 10000 روپۍ نن ورکم تاسو براشه 60000 روپۍ بلوکه 100000 روپۍ بلوکه دغه پیسې یو وخت راشي هغه ختم شي دا خلک بیا خلکو ته محتاج دي زمونږ د کړاو زمونږ د ستړي مقصد صرف یو وي چې دا خلک چاته محتاج نه شي دا خلک په خپل خپو باندې ودرېږي زمونږ مشن دا دی چې د خلکو نمو خیر ماران نه جوړو مونږ غواړو چې دا خلک په خپل خپو باندې ودرېږي که زمونږ دا خور دا کاروبار الله کامیاب کو دا په دې معاشره کې په دې محله کې ته بلې معذور سره په خپله دا خور ودرېدی شي نو زمونږ کوشش دا دی زه دغه ټولو ملګرو شکریا ادا کوم څوک چې زموږ سره په دې کاس کې ملګری دي بار بار موږ په ویډیوز کې وایو ستاسو د ښې مشورې موږ انتظار کوو تاسو سه هم زموږ په کار کې کمی ښکاري یا د اصلاح ضرورت وي هغه کایندلی تاسو موږ ته لاندې کمنټ کې ویلی شئ موږ به کوشش کوو چې ستاسو په دغې مشورو باندې عمل وکړو او دغسې شان د زموږ کوم خویندې دي یا زموږ وروڼه دي د هغو دپاره دا واړه واړه کاروبارونه موږ روان کوو دو زندگی بدل شي ګلدار خان والله بلقیس ګډیل ورکې اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن واخد مظلومانو سرم راستا کول غواڑی خپلو معذورانو هم پختنا کول غواڑی ده چاپ مخ مسکا ده چا قرار بشی کنا مددگار شیکنا